رحمان الله ګوربزا ابراهيم ځدرانه اتا وري تاسې نن د بیټنګ اوپننګ پارټنرشپ وکړئ د انډیا په خلاف چې زموږ لوبه ده د 2023 نړیوال جام د شلو ورځو انشاءالله افغانستان به دا لوبه ګټي ځکه خلک خو دا فکر کوي چې یاره دا د انډیا لوبډله چې دا ډېره مضبوطه ده په دې کې شک نشته چې د انډیا ملي لوبډله چې دا هغه مضبوط ترین ټیم دی خو د افغانستان ملي لوبډله ته هم کمه نه ده ځکه په ایشیا ملکونو کې چې دی الحمدلله افغانستان دویمه درجه کې دی نو موږ هم کمزوري نه وو الحمدلله که په بالینګ کې وي که په بیټنګ کې وي او د افغانستان ملي لوبډله هغه لړله چې دا اوس انډیا ته په دوره تللې وه ګوري یو میچ کې 2000 پر اور شو بدبختانه چې بیا هغه میچ چې دی هغه انډیا وګټلو نو موږ سره چې د انډیا میچونه راغلي یو سیډ میچ نه دی شوی الحمدلله موږ سره ښه سمه مقابله کړې او په دې نړیوال جام کې ته وګورې په اول راؤنډ کې انډیا ټول میچونه ګټي مګر افغانستان یو بیلی درې ګټي مګر انډیا چې کله چې د پاکستان سره لوبه وه هغه لوبه پاکستان ګټلې وه خو هغه د پاکستان خرابه لوبه وکړه او میچ چې دی انډیا ته ورکو او خرابه لوبه یې وکړه هغه یو بېله خبره ده مګر افغانستان ورسره سم یو رقم ته روان دی په دې ټورنمنټ کې او الحمدلله موږ راشد خان لرو چې ښه فارم کې دی هغې راشد خان نه لري موږ فضل حق پاروکي شینو لرو چې ښه فارم کې دی او د ټول نه زیاتې ویکټې په دې ټورنمنټ کې اخیستي ده او همداسې رحمن الله ګربت دی چې ښه ځلېدلی دی په بیټنګ په ډګر کې نو امید دا دی چې نن موږ د انډیا نه دا لوبه وګټو او ښه وځلیږو ټي ټوینټي یا د شلو ورځو داسې لوبه ده افغانان ورونو چې دا یو اور کې مخالف ټیم ګټي یو اور کې تی ګټي ځکه که یو اور دې ښه وکړو بس وروره د دې هر څه بیا بدلېږي تاسې به کتلي چې پرون د امریکې او د سود افریقې تر منځ چې لوبه وه یو بال چو یو پلټاس هغه بیټسمین ووالو هغه د شپږیزې بالو مګر په هغې باندې هغه اوټ شو هغه دین هغه میچ چې دی ټول بدل شو ګنې امریکې هغه میچ پرون د سود افریقې نه ګټلی وو په دې امید باندې چې د افغانستان ملي لوبډله ښه وځلېږي او نن میچ وګټي موږ به دوا کوو محنت به اتلان او قهرمانان کوو په دې هیله چې بری زموږ د افغانستان من د هندستان سره مینو دخمن شور وکاو بی ځای زور وکاو زړونه کلی لرو.